وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه وعلى كل معلومك نعم العالمين يا خاتم شمس ونور الله درك ما بعد سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان ربك العظيم سبحان ربك العظيم سبحان ربك العظيم مولانا ruhlar da güzel gündür bundan sonra çok güzel bereketli olsun artık. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم اهدنا رشدنا وعزنا وشور انفسنا وارزقنا فهما ونبينا حسن ملائكة المقربين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كم جاءت ولا باید دانست که اصحاب کرام رضی الله تعالی عنهم مبلغانی کتاب و سنتن. اصحاب کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین خود ټول مبلغان د قرآن و د حدیث و و اجماع هم به قرن ایشان منوط بوته. اجماع هم د دې په قرنونو کې و. اگر جمیع ایشان یا بعض ایشان مطعون باشن و به تغلیل و تفسیق متصف ون اعتماد از کل دین یا بعض دین مرتفع میگردده. نو کچیر صحابه کرام مطعون سی پر دی بانی طعن و تهمت ویل سی یا پر طول و یا پر بازو بانی نو دا دین چخه اعتماد ختم سو یا دا طول دین چخه طول صحابه مورکن متهمی یا دا بازی دین چخه و فائده بیعثت خاتم الانبیاء افضل الرسول کم میمانه ده او فائده دا دا بیعثت هم کم سول نو دا دا بیعثت بیا فائده چی سوله چی اغا ناقلین یه متهم خلق بیه عليه وعليهم وعلى آله الصلوات والتسليمات. جامع قرآن مجيد حضرة عثمان است بل كحضرة الصديق وحضرة فاروق رضي الله تعالى عنهم. نو جمع دا قرآن خدا غدرو كسانو كليا دا حضرة بك صديق سنبارك شروع كليا وحضرة عثمان سنبارك تكميل كليا مختلف مرحلية دردو دي. نو جامع دا قرآن خديو اگر ایشان متعون باشن و یا مسلوب العدالت بوان بر قرآن چی اعتماد ماند؟ نو کچیر دی متعون سی یا دی سا عدالت ختم شن و فقران قرآن بانی و دا چا چا اعتماد پاتس و دین با چی چیز بر پا بود؟ شناعت این امر را باید دریافت مش باید دا دیگ کار پا اغبادی سر باید سسر خلاص کو اصحاب پیغمبر همه عدولن علیه و علیهم الصلوات و تسلیمات اصحاب دو مبارک علی اسلام صلی اللہ علیہ وسلم طول عادلان دی وانچه با تبلیغ ایشان با ما رسیده است از کتاب و سنت همه حق و صدق است آقا چه دا دی پا تبلیغ مستر صدق دی آقا طول حق دی که قرآن دی که حدیث دی آقا کچه هم دا حضرت معاویه سا مبارک پا روایت باندی آقا کچه هم دا ملگر پا روایت باندی و مخالفات و منازعات این اکابر دین که در زمان خلافت حضرت امیر رضی الله تعالی عنه واقع شده است نه از راه هوا و هوس و نه از حب جاه و ریاست بوده است دا دی در مابین مخالفتون و جگلی چی دا دی پا مابین که پیش سیوی ها دا هوا و هوس و دا خواهشات و دا قدرت طلبی پا خاطر بانده نوی بلکه از روی اجتهاد و استنباط بوده اگر دا اجتهاد و استنباط پا خاطر بانده سویدی اگر چی در اجتهاد یکی خطا بوده بود و استنباط او دور از سواب شد کسیم دا دیو پا اجتهاد که بخطاوی او استنباط دا با دا حق سخلی روی خوب یا هم دی مجتهد دی اجتهاد کردی او مقرر علماء اهل سنت و جماعت رضی الله تعالی عنهم که محق دران محاربات و مشجرات حضرت امیر بود است رضی الله تعالی عنه و محاربان امیر در خطاب بر خطا بودن دا موږ دغه فیصله هم نسو کولی دا حق هم موږ نه لرو چې موږ دې ووایو چې حضرت علی رضی الله تعالی عنه پر حق باندې و او حضرت معاویه سمر پر خطا باندې و یعنی دا معنی چې په اجتهاد کې دی خطا سوی و دا حق موږ نه لرو چې موږ ووایو یعنی ځکه موږ مجتهدین نه یو
نو مجتهد خطا او صواب مجتهد بل مجتهد ته معلومیږي، نو موږ مجتهدین یو او نو موږ د مجتهدینو درجه ته رسیدلی سو، د هغو رتبې ته رسیدلی سو، نه د هغو در مابین د خطا او د صواب امتیاز کولی سو. خو دا چې موږ وایو چې حضرت علي صاحب مبارک پر حق و او حضرت معاویه صاحب مبارک چې و په خپل اجتهاد کې خطا سوی، دا هم موږ هغه د تابعینو او د مجتهدینو پر اقوالو باندې اعتماد کوو چې مجتهدینو او د مجتهدین او د تابعینو مجتهدین بلکې د صحابه کرامو مجتهدین هغو موږ ته دغسې خبر کړده، د هغو په نقل باندې وایو، د خپله ځانه فیصله نه کوو. په دې کې موږ ناقلین یو، دا فیصله زموږ حق نه دی، نه موږ کولی سو، نو موږ د دې څه عاجز یو. دغه به زموږ اعتقادي چې حضرت علي صاحب مبارک پر حق و او حضرت معاویه صاحب خطا سوی و، خو دا اعتقاد زموږ هم تقلیدي دی، یعنې د مجتهدینو په حواله باندې وایو، خپل د ځانه څه نه سو ویلی. اما این خطا کی من شی ان اجتهاد است از طعن و ملامت دور است. خدا به بیا من نه وای چې حضرت معاویه سره مرک پدی کی خطا سوی په دې شی کی خطا سو نه دی، پر خطا باندې دا د خطا عین ثواب دی، ولی دا خطا خو من شا د اجتهاد دی، او کوم خطا چې اجتهادی خطا وي هغه د طعن و ملامت څخه لري، د پاره کې سلی مطعون و ملامت نه بل کیږي. هغه خطا چې هغه نفسانی و د هوا په خاطر باندې شهوتی خطای او قدرت طلبی وي خپل د هوا او خواص په خاطر باندې، فقره کې سلیم ملامت بده کیږي. مقصود حقیقت جانب امیر است، مقصود خدا دی چې جانب د امیر طرف د حضرت امیر صاحب مبارک موږ حق وبولو او د حقیقت اثبات کو، و خطا جانب مخالف امیر کې اهل سنت به ان قائلن، او موږ هغه مخالف ته حضرت امیر صاحب، مخالف ته حضرت علي صاحب مبارک، مخالف ته حضرت علي صاحب چې حضرت معاویه صاحب مبارک، نو دغه په طرف کې موږ خطا وبولو چې دوی طرف خطا و او د حضرت علي صاحب مبارک جانب حق و، چې اهل سنت ټول په هغه سره قائل دي. فقط دغنه حق لرو چې حضرت علي صاحب مبارک او د ده طرفداران پر حق و، په اجتهاد کې حق ته رسېدلي او ثواب ته رسېدلي، او د حضرت معاویه صاحب مبارک ملګري هغه په خپل اجتهاد کې و هغه ثواب ته نه و رسېدلي چې کوم چې حضرت علي صاحب رسېدلي، بلکې دوی په خپل اجتهاد کې خطا سوي وه. دونه قدر ویلی شو. عین المثال یې داسې دی لکه د امام اعظم صاحب مبارک او د امام شافعي صاحب مبارک، چې امام اعظم صاحب مبارک په یو مسله کې د لمانځه په مسله کې پر بعضې شیانو باندې یو قسم حکم کوي، امام شافعي صاحب مبارک بل قسم حکم کوي. موږ په کښوالي کې لا موږ ته دا ویل کېده چې څلور سره مذهب حق دي، نو چې څلور سره مذهب حق دي اوس به موږ څنګه کوو؟ مثلا حضرت امام شافعي صاحب مبارک دی، مثال ته ور درته وایم، د وینې په راوتلو سره اودس مات نه بولي. حضرت امام اعظم صاحب مبارک د وینې په راوتلو سره اودس مات بولي. نو موږ چې وایو چې وایي څلور سره مذهب حق دي، نو د دې دا معنا چې دواړې خبرې حق دي، او چې دواړې خبرې حق دي په دواړو خبرو کې، نو دا خو سره نقیزې خبرې دي. څنګه کېدلی شي چې دواړه نقیزین حق وي؟ څنګه کېدلی شي؟ دا کله ممکنه ده چې دواړه نقیزین حق وي؟ خامخا به په دې نقیزینو کې یو صحیح وي یا به غیر صحیح وي. اما موږ وایو چې څلور سره مذهب حق دي، خو معنا یې دا ده چې یعنې د دې دغه اختلاف منشأ د هغه چې د اجتهاد دی، اجتهاد کله خطا وي کله ثواب وي، که ثواب یې هغه هم حق دی که خطا وي هغه هم حق دی، ځکه دا د ده خطا چې ده دا د ده خطا اجتهادي خطا ده، د هوا او د هوس خطا نه ده، د خواهشاتو خطا نه ده، بلکې خطا اجتهادي خطا ده، او اجتهادي خطا هم په حکم کې د ثواب ده، په حکم کې د حق ده. نو د حضرت معاویه صاحب مبارک طرف چې موږ خطا بولو، دا نه معنی چې پر باطل یې بولو، دا نه معنی چې هغه باطل و، یا اجتهاد یې کړی و، په اجتهاد کې خطا سوی و، او اجتهادي خطا په حکم کې د ثواب ده. فقط په ثواب کې فرق، په اجر و په جزا کې، د آخرت په جزا کې فرق ده، چې کوم څوک په اجتهاد کې ثواب ته رسېدلی هغه دوه اجر لري، او کوم مجتهد چې خطا سوی و په خپل اجتهاد کې هغه یو اجر لري، فقط د اجرونو یې تفاوت دی. نو موږ دا وایو، دا مو اعتقاد دی، دا مو ایمان دی، چې حضرت علي صاحب مبارک او د ده کوم ملګري چې شهیدان سوي دي ټول پاک شهیدان دي، هیڅ ذره اشتباه د دوی په شهادت کې نشته، او کوم چې د حضرت معاویه صاحب مبارک طرفداران و او چې د ده سره په ملګرتیا کې شهیدان سوي دي هغه هم پاک شهیدان دي، یوه ذره د دوی په
по шахадатке иштибанисты. Два тарафа паку сап шахиданчи, с муракида в иманах. Албата, Хазрат Али сам варак, а вот этому гуручи иштият каливу, пишет, что сату варак, Аллах Таала бадит аджар музаак варки нисбатта Хазрат Муавия сам варак, ва ага муштахидина мул гурута. Хазрат Муавия сата, а вот этому муштахидина мул гурута. Аллах Таала чесуна саваб Хазрат Муавия сам вар турки, а вот этому муштахидина мул гурута турки, Хазрат Али сам, а вот этому мул гурута, ага на два варак. Аджар дуарулар аста, джанат дуарулар аста, саваб дуарулар аста. Пакат Хазрат Али саам варакта музааб ти ниспат вакта. Дагай маана. Дана маана, че вас Хазрат Муавия саам варакта тасал ви, че наузу била мужна адада мулгири шахидан на булу, ядей пра батил на булу. На батил ву ау, да хабри дилта на заяжи. Ди пра дага амал бани Алла Таала дита аджар урки. Продага джанг бани дита аджар Алла Таала урки, саваб урки. Дади шахидан мубарак шахидани. Шахадат я кабул ди. Пур шахадат бани Алла Таала аджар урки. Пакад дади дар аджар да Хазрат Али саам варак да аджар музааб ди. Ага хум ага да мучтахидину и дар мабейни тапавут ди. Яни кам ткасаж да Муавия саам ар патраки мучтахидинува. Хвала Муавия саам ауда да мучтахидин мулгари. Да аго аджар нисбат ва Хазрат Али саам ауда ага мучтахидин мулгара таним ди. او هغه ملګری د دې چې هغه مجتهدین نه و د هغو پرک نست د هغو په شهادت کې د حضرت عیسی د ملګرو د معاویه صد ملګرو پرک نست ځکه هغه مجتهدین نه دي. مخالف را لعن و طعن و طرد نمودن زیاده چیز بی ما حسده که څوک مخالف ته د امیر صاحب لعن و طعن وایي او طرد وایي هغه ده حق تخلیری بولی بعد الفاظ استعمالی دانو زیاده که ده بیه محصده بیه پایده چه پایده پدی کسه بلکه متزمین احتمالی ضرر است بلکه پدی که احتمال ده ضرر دیرده که اصحاب پیغمبران رضی الله تعالی عنهم خدا ده اصده هم پیغمبر علی اسلام صلی اللہ علیه سمارک اصحاب دی نو چنده تپر اصحاب بانی خبره که بعضی از ایشان و بشر بجنتن و بدریان که مغفورن و عذاب اخروی از ایشان مطلقاً مرفوع است. بعضی د دغه کسان څه چې د حضرت علي سم ورک ملګری و په دغو کې بعضی کسان و بشر په جنت سره او بدریان و د بدر په غذا کې اشتراک کړی و او د بدریان خو هغه خلک دي چې مغفور دي الله تعالی دوی ته مغفرت کړی دي و عذاب اخروي ځیشان مطلقا مرفوع سه د اهل بدر د اصحابو څخه مطلق عذاب د اخرت لرې سوی دي چنانچه در حدیث صحیح احمده است اطلع الله على اهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فاني قد غفرت لكم وي الله جل جلاله و اهل بدر ته په معنوي لحاظ په باطني لحاظ یا په هغه طریقه باندې چې الله ته معلومه ده په هغه طریقه باندې الله جل جلاله و اهل بدر ته وویل او چې تاسې هر څنګه عمل چې کوئ خوښ مو هغه څه عمل وکړئ ما تاسې ته بخښه کړې ده. یعنی اهل بدر خلک که چیرې ګناه هم وکړي په هغه ګناه باندې هم دوی معافو دي. حاتب بن بلتعه صاحب هم د بدریانو څخه و او حال دا چې دی وخت داسې عمل وکړي لکه جاسوس چې کوي د کافرانو جاسوس چې د مسلمانانو حالی و کافرانو ته ووایه خطیې استوی و کافرانو ته په خط کې د مسلمانانو حالات ورته ویلي وه یعنې د جاسوسي عمل یې ترسره کړي. حضرت عمر صاحب مبارک وویل چې زه به د ده سر پرې کړم زه به د ده غاړ وم. نبی علیه السلام مبارک صلی الله علیه وسلم ورک ورته ویل دی د بدرینو څه دی او بدرینو ته خدای تعالی ټول عمل معاف کړي دي که څه هم دوی ګناه وکړي هغه ګناه هم ورته معاف ده. نو دی کدا چې نو د معاویه صاحب په ملګرو کې هم بدریان موجود و نو هغه خو مبشر په جنت سره دي نو څنګه بیا ته خطا بولې و با بیعت رضوان مشرف کشتان بعضی صحابه کرام په بیعت رضوان سره مشرف شوي دي چې د حدیبیه په غزا کې د بیعت وکي چې آن سرور فرموده کې هیڅ کې از اینها از اهل دوزخ نیسته د اصحاب بیعت رضوان خلکو ته مبارك النبي صلى الله عليه وسلم اللي يشبدي كده جخي نستان عليه وعليه الصلوات والتسليمات بل كعلماء فرمودان كاس قرآن مجيد مفهوم يقردد كجميع الصحابة أهل بهشتان علماء دا سمو اللي كده قرآن مجيد دا آياتون صدام الميجي تو صحابة كرام جنتي عندي ولي قال الله تبارك وتعالى أخذت لاوي لا يستبي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل هغه کسان چې د فتح څخه د مکې مخکې او نفقه کړې وي او جنگ یې کړی وي دا او هغه وروستني کسان نو نه دي سره برابر اولئک اعظم درجه من الذين انفقوا من بعد وقاتلوا
دا مخکینی کسان چې دي چې د مکه مکرمه د فتح څخه مخکې ایمان راوړی وي او نفقه یې کړی جهاد یې کړی د دې کسانو درجه بالا ده تر هغه کسانو چې وروسته تر فتح یې ایمان راوړی نفقه یې کړی او جهاد یې کړی او کلا وعد الله الحسنى د دواړو ډلو سره الله تعالی وعده د حسنا کړې ده او حسنا دی جنت دوار سره الله تعالی د جنت نو صحابه کرام خو تر دغه دوه حاله خو تللی نه یا به د مکه مکرمه د فتح څخه مخکې ایمان راوړی یا به وروسته ایمان اخر اخر یو چې هغه جنت کې او الله بما تعملون خبير وحسنا جنت است او هم صحابه کې انفاق او قتال پیش از فتح کردن یا بعد از فتح موعود به جنت او د ټول صحابه سره وعده وسوله کوم کې له فتح او کور سره فتح فرمودان کې صفت انفاق او قتال از برای تقید نیست بلکې از برای مدح است او علما دا هم ویلي دي چې دغه صفت انفاق او د قتال د لپاره د تقید نه دي یعنی هغه صحابه چې خامخا انفاق او قتال کړي نو هغه سره وعده د حسنا ده او کې انفاق او قتال نه وکړي بلکې د ماز مسلمان سو وخت د انفاق او د قتال نه را لیدل سی او پات سو هغه به څه کیږي خو انفاق او قتال نه دي کړي مسلمان سو ورځ بعد وفات حتی داش کسان هم وجه زکنم پر حال ایمان را ولید حتی داش کسان هم وجه د جنگ په حالت کې ایمان را ولید بس 15 دکې بعد شي څو ایم په خپل قتال پر نه دی رسیدل نو په دې به څه کیږي نو وای دا چې دې صفات او صفات انفاق د قتال د قید د فار نه دی بلکې از برای مدح است بلکې دا دې فرد چې خدای تعالی د دې صفات کې په دې په دې سره چې همه صحابه به این دو صفات متصف بودن پس همه موعود به بهش باشن نو ټول صحابه په دا صفات دوه صفات سره متصف بعض کسان چې د شو پات سوي دي دا خو اراده دغه و چې انفاق او قتال بکې ان چې دې خپل اراده نه سره ځخ بیا د خدای تعالی خپل حکمت پس همه موعود به هیڅ بشند تو سر وعده د جنت وسو ملاحظه باید د ملک این قسم بزرگواران را بد یاد کردن و سو ازون به ایشان نمودن چه دور از انصاف و دیانت است نو شف فکر وکی چه سړی د داسې کسان سره یا بې ادبی وکی یا بدګماني وکی یا په بدو یاد کی دا به څونه د انصاف و دیانت لري سوال جمع گفتن که بعض اصحاب کرام بعد از ارتحاج انصرور علیه و علیه و تسلیمات با انصر پت نماندند بعضی کسان د شیعگانو دا سوال کوي وای بعضی صحابه کرام خو پر هغه حال باندې نه سو پاته په اوس اخلاص او صدقت باندې نه سو پاته پس له ارتحال پس له وفات د نبی علی السلام ورک صلی الله علیه وسلم و په واسطه ی حب خلافت و طلب جاه و ریاست از طریق حق انحراف نمودند دا چې دوی د خلافت و د جاه و ریاست سره محبت پیدا کی نو دوی د حق د لارې څخه انحراف وکړي و غصب منصب خلافت حضرت امیر کردن او دا خلافت خو دا منصب د حضرت علی صاحب مبارک یعنی په دې سره حقدار دی و نو دوی را ولاړ سول د دغه منصب غصب وکړي دا منصب یې د ده څخه غصب کړي او بل چا ته ورکړي بلکې ګمان مې برن کې انحراف ایشان به حج کفر رسیده بود و په عدالت انجامیده بعضی شیعگان خو بیخي دا ګمان کوي چې دغه کسان چې دا غصب د خلافت یې کړی و یا ان چې ابوبکر صدیق صاحب حضرت عمر صاحب خلیفه کان کړی و دا د دې انحراف تر کفر پورې رسیدلی و او دلالت انجامیده و دلالت یې نتیجه و پس با زعم اینها این جماعه از وعده هایی که با اصحاب کرام آمده است محروم باشن نو د دې په دې باطل ګمان باندې نو دغه کسان خو باید اغه وعدو څخه محروم وي کوم چې صحابه کرام سره سوي چې فضیلت صحبت پرع است پرع اسلام است فضیلت صحبت خو پرع د اسلام ده او چون در اسلام و چون در اسلام شان سخن بود صحبت را چه تاثیر باشد صحبت او صحابیت خو هغه وقت مفید تمام میږي چې مسلمان وي کله چې مسلمان د اسلام څخه خبر واوري نو بیا خو هغه د فضیلت نه پاتېږي جواب حضرات خلفای سلاس رضی الله تعالی عنهم با حدیث صحاح که با حج تواتر معنوی رسیدان مبشر به جنت دا درې سره خلیفگان مبارکان چې دي دا هغه حدیث صحاح په استناد باندې چې هغه په معنوی لحاظ تواتر تر رسیدي سیدی چې ظاهری تواتر بنی اما تواتر معنوی دی ځکه چې مختلف احادیث چې پر یو معنا باندې دلالت وکړي دغه نو تواتر معنوي سو نو دا خو مبشر په جنت سره دی
یو تواتر لفظ دی چې یو حدیث د ډیرو کسانو څخه روایت شوی د ډیرو کسانو څخه ډیرو کسانو روایت کړی در پای پورې دا خو نو تواتر لفظ دی د حدیث یو بیا تواتر معنوي دی چې هر حدیث یو یو روایت کړي خبره احاد دی اما دا چې دا مختلف حدیث دلالت پر معنای واحده باندې وکي نو معنای واحده ګواکې د ډیرو کسانو څخه روایت شول او د ډیرو کسانو څخه بیا ډیرو کسانو روایت کړل نو دې ته تواتر معنوي وایي نو وایي احتمال کفر دلالت از ایشان مدفوع است نو دا احتمال بخي ختم شو چې دا احتمال دی موجود وي د کفر دلالت منیز حضرات شیخین از اهل بدرن کې به حدیث صحاح مطلقا مغفورا اول دا دی چې حضرت شیخین ابو صدیق صاحب او حضرت عمر صاحب دا خو بدریان و دا خو د بدر د شرکاو څخه و هغه په صحیح احادیث کې راغلی چې دی مغفور دی و نیز به بیعت رضوان مشرفن کې جمیع اهل آن بیعت په احادیث صحاح از اهل بهشت کما مره او بل دی په بیعت رضوان کې دواړو اشتراک کړی نو هغه خو دی په وکی خو د ځخې نسته نو دا خو واضح خبره شو احتمال دغه دلالت کوپر ختم شو و حضرت عثمان کی در بدر حاضر نه بود خو یو حضرت عثمان سمر کغه نه په بدر کې حاضر سعودي نه په حدیبیه کې اما په بدر کې چې حاضر نه حضرت پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم اور در مدینه گذشته آمده بودن هغه نبی علی اسلام برک صلی الله علیه وسلم خپل پر ایشی وو ورته ویل چې په مدینه شریکی پاتسه از برای بیمارداری اهلی او کبیر چې ان حضرت بوده علیه و آله صلوات و تسلیمات د مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک لور بیبی اغه مبارک نه جوړ و نو بیا حضرت عثمان سمبرک بیبی و کوروالای نو حضرت عثمان سمبر د خپل کوروالا چې د نبی سمبر سره سمندر کېدل دغه مرزي ته پاتوسو په دا خطر باندې او د مبارک په امر باندې پاتوسو او فرموده بودن او بیا نبی سمبر صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل کی هر چې بدریان را فضیلت حاصل شوه تر هم حاصل خواهد شد هر څوک فضیلت چې دی ته حاصل دی تا ته به هم نصیب وي نو ده هم حکمان په بدریانو کې داخل دی و در بیعت رضوان کې حاضر نه بود بیعت رضوان ته چې نه دی حاضر شوی انصر ور علیه الصلاه والسلام اور پیش اهل مکه پر استاده بودن و از جانب او خود بیعت فرمودن د یو مکه مکرمه ته استولیو په دغه وخت کې چالت بیعت کړي د داتسمخ کې په یو کار په واسطه وي مکه مکرمه ته او از جانب او خود بیعت فرمودن چې نه چې مشهور است بیا حضرت نبی علی السلام ورک صلی الله علیه وسلم خپل لاس مبارک راوستي بیا ول چې هاذا ید عثمان بیا خپل لاس د شپه په لاس کې شوی نو د حضرت عثمان صاحب ورک د طرف څخه خپل بیعت وکړي نو چې د خپل حاضر وای لا دوه نه کمال ته نشو رسیدلی چې نبی علی السلام ورک صلی الله علیه وسلم خپل لاس د نماینده لاس وباله اونیس قران مجید شهادت بزرگی این حضرات می فرماید و از غلو به درجات شان خبر می دهد قران کریم هم تا شهید ور کی چې دا کسان څون اندازه لوی درجات الله تعالی و دې تور کړی از کتاب و سنت کس کی چې شم پوشیده مکبره نماید از مبحث خارج است نو څوک چې قران و حدیث نه منی او دا غت سترګې پټی مکبره کی هغه نو دا سر بحث کول دی په کار شیخ سعدی فرموده است ان کس که به قران و خبر زونه رهی انس جوابش که جوابش ندهی هغه څوک چې په قران و حدیث سره ته د سزا نه اخلاص ودی یی چې قران و حدیث ورته وای او دی په مقابل کې دلائل درته وای نو د دې لپاره به تر جواب دادی چې بس سکوت ترته وای کې جواب ورته ونه وای بس سلام ورته وای ځکه دا نو جاهل دی عاقل انسان ته چې قران و حدیث وای بس د سکوت کی چه بلا شد اگر در حضرت صدیق احتمال ضلال و کفر صورت داشتی اصحاب پیغمبر با آن عدالت و با آن کثرت او را جانشین پیغمبر نساختندی صلی الله تعالی علیه و آله و سلم تسبی کرو کی که خپل حضرت ابوبکر صدیق صاحب مبارک څه خبره وی که په هغه کې احتمال د ضلال و د کفر و نعوذ بالله په دې کې موجود سی اشد دی په دې کې چې دا احتمال دی په د نورو صحابو مرکن څه وسو ټول عادي قبول کې په خلافت د نبی صلی الله علیه وسلم دا نورو صحابو ولې قبولوي دا نورو صحابه یو داسې څو قبلي چې هغه کې احتمالات موجود دي سره د دې چې نور صحابه کرام کې خو به عدالت وو په هغه خو به کثرت کې درلو دي ډېرې خو ټول ولې مني
او در تکذیب خلافت حضرت صدیق تکذیب 33,000 اهل آن قرن خیر القرون است. دا چې څوک د ابو صدیق سمون خلافت نه مني، دا په حقیقت کې د درو ډیر زره کسانو صحابه کرامو چې اهل د هغه قرن دي او خود خیر القرون د زمانه خلک دي، دا دغه ټولو تکذیب کوي چې دغه درو ډیر زره کس صحابه کرام ټول نعوذ بالله په باطل روان دي. دا په تکذیب کې د درو ډیر زره کسانو صحابه او تکذیب شته، ځکه په هغه کې د درو ډیر زره کسان موجود و. على اختلاف روایت بعض کسان وایي د ده مبارک صلی الله علیه وسلم فرق وایي یو لک شل زره صحابه، بعض کسان لږ وایي، بعض ډیر وایي، بعض وایي یا په مدینه منوره کې دونه و، په نور بیا په نورو ځایو کې و. خو په هر صورت په مدینه منوره کې چې کوم کسان و، نو او هغو ټولو د ده د خلافت تصدیق وکړي، نو دا د دې ټولو صحابهو تکذیب دی چې څوک یې کوي. تجویز نکند آن را کسی که ادنا درایت دارد، سوکی لزم که عقل ولری داشت خبر اجازت نسیل که ولی کدام خیریت در آن قرن میماند کسی و 3,000 اهل آن قرن برباطل جمع کردن. دا به نو څنګه خیر القرون وبلسي چې درو ډېر زره کسه پر هغه کې پر باطلو باندې راوځاسي و اغدالو مغدل راجانشینې پیغمبر سزل. څوک چې داسې کار وکړي هغه ته څنګه موږ خیر القرون ووایو؟ حضرت حق سبحانه و تعالی انجم عرا انصاب پدیهد که استانی اکابر دین زبان کوتا کنن و حق صحبت پیغمبر را مرعی دارن. خدا تعالی جدیت انصاب فرق دی شیگان تا چه دا اکابر سخه دا دطان و دا طامت سخه جبی کوتا کی او دا نبی سمرک صلی اللہ سمرک دا صحبت حق مراعت کی چه دا کسان دا مبارک مجلسیان و دا مبارک دا صحبت خالب. عن سرور فرموداس عليه وعلى آله الصلاة والسلام الله الله في أصحابي، الله الله في أصحابي، لا تتخذوهم غرضا من بعضي، من أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. ده بعض ختبان ده الله الله وي الله الله في أصحابي ده سنة الله الله في أصحابي ده سبوي زك تحذير دي تحذير خد منصوبات وصديقنا يعني احذروا الله اتقوا الله ده خدای و بیرجی په اصحاب کزما ده خدای و بیرجی په اصحاب کزما لا تتخذوهم غرغ دمی مادی تاسو دې مجوړوي خراز هدف د خپل خبرو هدف د ملامتیا و د تمس ما ورسه ما نحبهم فبحب احب سوق دې سر محمد لري اپ حق کزما سر محمد لري زما په خاطر دې سر محمد لري او من اغغدهم په بوغ دې اغلم سوق دې سر بوغز لري اپ حق کزما سر بوغز لري زما په واجب دې د دې څه بدرس زیاده چنه وی صد و اجلا ای بدیه را چی جلا جهاده نو با چی در تو استکم اغه اجلا ای بدیه اغه شانچ په بدیه تو گروشانه دي نو اغه ته بزن نور سر و شان کیا ورکم زیرا کی حضرت صدیق کی قران مجید به مدح او مملو است در یک سوره ای ولل سی کریمه در فضائل حضرت نازل گشته است هغه بک صدیق سمور چی قران مجید د په صفات دکری او په یو سوره د ولل کی درې آیات د په فضیلت کی نازل سوی دي و از حدیث صحاح لا تعد ولا تحصادر کمالات و فضائل عمر ویست چې په صحیح احادیثو کې به شمار احادیث د په فضیلت کې موجود دي و در کتب انبیاء ما تقدم ذکر شمائل و اصاف او بلکې ذکر جميع صحابه آمده است په پخوانی کتابونو کې لا د فضائل راغلي دي بلکې د ټول صحابه کرامو په ذکر راغلي دي کما قال الله تعالی ذلک مثلهم په تورات او مثلهم په انجیل و دا هغه مثال د دې دی بیان د دې په تورات په انجیل کې راغلي دي او رأس و رئیس این امت مرحومه که خیر الامم است هم اهم اوست او دا دی امت مرحومه رأس و رئیس هم دیدی هرگا او را کافر دال دانان از دیگران چی اعتذار نماید نو چی پر دبا دتا داسی نسبت و که دا نور سبت سو وی و با کدام راه در آمده سخن کنده او پا کم لار با نو دی راسی پر کم لار با بیا خبری و که پا نور صحابه اکرامو که اللهم فاتر السماوات والارض عالم الغیب و الشهاده انت تحکم بین عبادك فيما كانوا فی اختلفون خدایا ته د اسمانونو نوزک پیدا کوونکی په غیب و شهادت باندې عالم ته د بندګانو تر مابین په اختلافي مسایلو کې فیصله کوي والسلام علی من یتبع الهدى والتزم طاعت المصطفى علیه وعلى آله صلوات و تسلیمات اتمها و اکملها اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.